اسماء الاشاره دویم د مبنیاتنا اسماء اشارات تی. اسماء اشارات اکثر مبنی دی، صرف یو دو صیغی پکی اختلافی دی چې هغه ذان او ذین او تان او تین دی. اکثر نحویان وی دا مبنی دی، بعض وی نه دا معرب دی. مضمرات خو کلهم مبنیو نو هغه ځکه مقدم کړ. اسماء اشارات بیام د نورو نه ښه دي ځکه چې ټول مبني دي، صرف ذان او ذین او تان او تین کې د نحویانو اختلاف ته. اکثر علما وی دا مبني دي، بعض وی نه دا معرب دي. نو اسماء اشارات ما هغه اسماء دي وضع لیدل علی مشار الیه. اسماء اشاره هغه اسم ده په هر تعریف کې لابدی د جنس، نو دا کلمه دا ما جنس ده، ټول مبنیاتو ته شامل له. اسماء اشاره هغه اسم مبنی ده وضع چې دا بوده شوی لیدل چې دا دلالت کی په مشار الیه باندې، نو ټول مبنیات ته وتل. څومره مبنیات چې هغه ټول ته وتل. او د مشار الیه نه مراد مشار الیه ده په اشاره حسیه سره، چې هغه مشار الیه وي په اشاره حسیه سره. هذا طالب مجد، هذا دا اشاره ورته کوم، دا اشاره ده دې ته اشاره حسیه وي. هذا دا طالب مجد، دا قابل طالب د کوشش کوي. هذا طالب مجد، هذا خشب، هذا جدار، هذه مروحه، دا پکې ده د اشاره حسیه ور سره باقاعده کې لیدل چې دلالت کوي په مشار الیه باندې. دا سه مشار الیه چې هغه ته اشاره حسیه شوی، او برابر خبره ده چې هغه اشاره حسیه حقیقی وي. اشاره حسیه حقیقی وي سمانا هغه شی موجود فی الخارجی او مبصر بالابصاری. همیشه دا پر په هذا سره اشاره کیږي هر هغه شی ته چې موجود فی الخارجی او مبصر بالابصاری په سترګو باندې ښکاری، او یادا چې هغه محسوس حکمنی محسوس. لکه ذالکم الله ربکم، ذالکم الله ربکم، د ذالک اشاره الله تشوی ده، او الله ته تپسترو ښکاری. لا تدرکه الابصار وهو يدرك الابصار، الله تعالی د چا پسترګو نه راځي، او بیا هم د ذالک اشاره ورته شوی ده. نو دلته اگر که اشاره حسیه حقیقتا نشته لیکن حکمن ده، ځکه چې د الله تبارک و تعالی دا تمام مخلوقات د الله تعالی په ذات باندې گواه دي او دلیل دي. نو هغه داسې ده لکه چې الله تعالی موږ ته په سترګو ښکاري. حدیث کې راځي که نه صلی مونځ کوه کأنک تراه، لکه چې ته خدای ویني. فإن لم تكن تراه، که تی نه وینې نو فإنه یراک، خو تا ویني. نو دې وجې نه د الله تعالی دا تمام کائنات د الله تعالی په وجود باندې گواه دي چې خدای واحد لا شریک ته. ہر گیا ہے کہ ضمیر ہوید وحدہ لا شریک لہ گوید. ہر گیا ہے کہ الضمیر ہوید کما گیا چې د ځمکه دا وحدہ لا شریک کلمه وي. ففي كل شيء له آیة تدل على انه واحد. نو دې وجه نه الله تعالی مبصر بالابصار ده. وهي او دا اسماء اشارات خمسة، دا پنځه دي، او 5 الفاظ، دا پنځه لفظونه دي لستة معان، د شپږو معنا لپاره. الفاظ دي پنځه او معناګانې دي شپږ، ځکه چې اشاره د جمع مذکر او د جمع مؤنث یوه ده. اشاره د جمع مذکر او مؤنث یوه ده، او معناګانې دوه دي، یو جمع مذکر بل جمع مؤنث. نو درته د بیل بیل ذکر کوي، درته وایي وذالک، او دغه اسماء اشاره ذا ده للمذکر، مذکر ته به ذا راړي. ذا اخی، ذا اخی دا زما رور ده، په دا سره اشاره کېږي.
مفرد مذکر تا او ذانی او دینی دا تسنید پارا ذانی اصدقائی دا دو طالبان دا ما دوستان دی ذانی کے بے اشارہ دو تگی رأیتو ذینی فی المدرستی ما دا دو طالبان مدرسہ کی لی دلیو نا حالت نسبی و جری کے با ذینی وی او پا حالت رفی کے با ذانی وی دی وجن بعض نحویان وی چی دا معرب دی دا او بعض وی نسڑے اتفاقاً دا قص غشو لگے دو پا حالت رفی کے منگو قتل نو خلقو ذانی وی او نسبی و جری کے دینی دا خبرہ دا قیدی ندا بلکہ دا اتفاقی دا اتفاقاً پا حالت طرف کے ذانی راگے و نسب و جر کے دینی راگے بعضی پارام کینے اتفاقی بچی ہے اتفاقم کرتا دا سکینے شی معلومی کی مورب دی کنا ذکر اعراب پالف و نون سر پا حالت طرفی کو لکا دا تصنیح جا مسلمانی اور ایتو مسلمین و مررتو بمسلمین وعلا کل حال ذانی او دینی ذانی برازی رفعان او دینی برازی نسبن و جرن دا بدا تصنیح دا پاروی لمصناہو دا بدا مصنع مذکر دا پاروی و تا و تی و ذی و ته و ذه و تیہی و ذیہی للمؤنس دا عرب بلا لہجی دی مختلف عرب دی سوک چیئے وی خود اشارہ کئی نتا او تی او سو کوئی تیہی سو کوئی ذیہی مختلف لغتوں دی مختلف لغت منگا وایو کنا چیئے سڑے منگ سر خبر کئی منگا تسوایو عبدالقہارہ پا سبق پوئی گی سجواب برکے آؤ جی سو کوئی آؤ جی ہاں سو کوئی ہاں سو کوئی بلے سے قنداریان سے یا دا قنداریان دا طریق جوابی دیر ناک سخ خلقت یا مانا پورا گرچ ورکی دار چا بیلا بیلا لکھ جادا دار چا بیلا بیلا لکھ جادا سوک ہاں کئی سوک سکئی ندی وجہ سوک عرب تا وی سوک تی وی سوک زیح وی سوک تیہ وی او تیہیو دا طول دا مفرد دا پارا للمؤنس بیدارے چلے گا دما دے اشاری تو گورا پا کم مشاروں نے لے بانے دما دے اشارہ پریوزی لیکن اشارہ بانے سوک نے پوئی گی تاسو مرقات پہلے دے اوس مشوروں کو لیکن غیر لفظی نے سوک باس نہ کہی غیر لفظی نے خاص کر اشاروں نم باس نہ کہی دکا چی اشارہ مفید نہ دا اشارہ مفید نہ دا سو پوری سڑی ورطا پورا قتل ہی نہیں پہ اشارہ بانے اریو سڑے پوئی گی العاقل تکفیہ الاشارتو عاقل سڑے پہ اشارہ پوئی گی جاہل پہ اشارہ نہ پوئی گی نوحا بدید پا راڑی چو مخاطب ما تو گورا چاہتے اشارہ کوم اشارہ بانے سوک پوئی گی ما خطا اس تا قصہ کڑی ہوا کنمی وکڑی چیو کلی کی امام نونو یو مولا ورتے تا اس تا امام ساتل پکار دی اخواب خلقو اسم افغانیان چھے چرتا دا مڑی دعا تا دینو دان سر مولا بوزی کنا بوزی ولی بوزی دا مڑی دعا تا جنازہ خوشی بھی دا او دا مڑی دعا تے بوزی دے دا پارے بوزی اگر تلاوت کئی طالب دان سرکی نو طالب چالتا ورشنو اگر باقیدہ یوسو آیاتو نو ہوئی دا غیر نا پس مڑی تا دعا ہوئی دا دے رخت طریقہ دا زمگا دے کہ خوراشی دعا بوکو نا افغانیان کی ورشنو یو تن تلاوتو کی بیا دا غیر نا پس دعا کئی نو مولا دان سر بوزی یو کلی کی مولا نو یو مولا ورتے مولا ہو ساتے ای سر مولا نو دیگا بار آدم استاس مولا سر و مناظرہ کو پخواہو بچے چا سر مولانو بڑے سپک گرنلے شو ای سر مولانو وسیو کو مولانو قدرتی او سڑے ورغلے او امیو خخی چشمیہ چولیو کونٹی ور سر واسپین پٹکے والیو ورتے تب مونگ سر پاتی کھے گئے لیکن مونگ تدلتے ہو مولا با دا جمعی پارا غرا دے ہو دا مونگا سرمن بابا سراتو چستاس مولا سر با دا مناظرہ کو دے سڑے دا امیم دا علمانو وینانا مولانا میں شاجزی کے خالمانی خوی دا دے کابوی کو پری خوی چرتا مجبورن تنگ آمد بجنگ آمد اس اگا مولا راگا دا جمعی رز دا ویمونگا دا تاید دا مولا ساتلے لے اگوی سڑے دا امیم وینانا دا تاسوے ناگا مولا پہ اعتراضات شروع کلوی دستاسو دا دی مولانا پہ اشارہ با امتحانا رم گورم چلے سنگلے ناگی مولا ورطا دا سیو کن
نو دی امی غریب خو راګیرون د ورته داسې وکړ، بیا هغه ورته داسې وکړ، نو د ورته داسې وکړ، بیا هغې مولا ورته داسې وکړ، د ورته داسې وکړ. مولا ووایي چې مولا مو تکړه دی، مناظره کې تکړه دی. خلکو اوس د دې امی پوره دعوتونه وکړل، روټۍ دي او چایانې، څوک ورته جوړه جامې راړي او څوک ورته ماسته راړي پیروې د دنیا نعمتونه. امیم پوره ټرو بدن کې د مناظره وګټله. چا د مولا نه تپوس وکړو پټ غوندې د مولا نه چې سوالونه دې پې څه کړي وو؟ وایي ما ورته د خدای وحدانیت منې؟ نو ظالم دومره وې تکړه چې رسالت هم ورسره منم راته ووایي. بیا ما ورته وایي چې څلور آسماني کتابونه منې؟ نو هغه وایي پنځه بناګانې هم د اسلام منم. بیا ما ورته وایي پنځه مونځونه څنګه دي؟ نو وایي کلک مې نیولي دي. بیا خلک هغې امي ته ورالل چې دا څه سوالات یې در باندې کړي او دا ته څه جوابات؟ وی راته وی په یو ګوته باندې سم کم، نو مې په دې دوه ګوتو باندې غاښۍ کم داسې. یې راته سپېډه ونیوله، ما یې دا پنځه ګوتو باندې مخ پرې سور کړ. نو بیا راته چې پنجو کې مې دا سک پرې ریخې من چې مې ګویم او تنبورې من چې مې سراید. د عالم سوالونه سو یار جوابونه، نو اشاره کافي نه ده. نو دې وجې نه ها ورسره راړه چې عبدالقهار سترګې وغړئ چې لکه چا ته اشاره کېږي. نو ها د تنبیه به خامخا راځي چې هلکه لاندې مه ګوره، زما د اشارې ته وګوره په چا پرېوځي. نو دې وجې نه وقد یلحق باوائلها هاء التنبیه، دا دې لپاره چې مخاطب متوجه شي لکه هذا اخی، هذا طالب، هذا الطالب نجح فی الاختبار، دا طالب امتحان کې په اول نمبر کامیاب شوی دی. او هذان اخوانی، دا دواړه خپله کورونه دي. او هؤلاء اخوتي، هؤلاء اصدقائي، هؤلاء طلبة هداية النحو. او دارنګې هذه هغې سره به هم لګې نور سره قیاس وکن لګلستان من، دا هادا صیغه نورو سره هم لګولی شي، ټول درته لام درلا نه کوي. مصنف به درته اشاره کوي ته خدای دی ته نحو مولی ځان نه به هم جوړی پکې که نه. ويتصل بأواخرها، او پیوس کېږي د دې په آخرو کې حرف خطاب چې دلالتو کې په احوال د مکلف باندې چې لکه دا خطاب چاته کېږي. نو دې آخر کې به کاف راړي، د دې په آخر کې به څه راړي؟ کاف. وهي ايضا 5 حروف خطاب هم 5 دي، لیکن لستة معان او معناګانې شپږ دي. ځکه د تثنیې صیغه دا مذکر او مؤنث کې مشترکه ده، لکه کا کما کم، کی کما کن، نو کما لفظ یو دی او معنی دو دي. فذلك 25، نو دا ټول 25 جوړ شو. ځکه خپل اسماء اشارات 5 او کاف خطاب هم 5 دي، نو 5 ته چې په 5 کې ضرب ورکړي 25 شو، 5 5 25، 5 5 25، 5 ته چې 5 کې ضرب ورکړي نو حاصل ضرب 25 راوځي. من ضرب 5 فی 5، نو گردان داسې دی ذاکا ذاکما ذاکم، ذاکا ذاکما ذاکم، ذاکی ذاکما ذاکن، ها 5 دې کې جوړ شو. او ذانکم، ذانک ذانکما ذانکم، ذانکی ذانکما ذانکن، او تانک تانکما تانکم، دې 5 واړو سره دا کیسه کولی شي. وعلم ان ذال القریب، دا راځي د پاره د قریب، او ذالک راځي د پاره د بعید، او ذاک راځي د پاره د متوسط. ځکه کثرت المبانی تدل علی کثرت المعانی، ټول نه د ټکی چا کې دي؟ ذالک کې، ذالک کې دي. نو دا د بعید د پاره د بیا مننی ټکی ذاک کې دي، او د ټولو نه کم پدا کې دي. نو کثرت المبانی تدل علی کثرت المعانی. ذا طالب مجد، ذا طالب مجد، ذاک طالب فاضل، ذالک و بیاغتک لری تب اشاره کې ذالک، ذالک الکتاب، دا عظیم الشان کتاب. حالانکه دا خدا الله تعالی کلام دی، هغه ته قریب دی، لیکن د قرآن شان ډیر لوی ځان ورته د ذالک اشاره بعید د پاره وکړه، د ذالک اشاره د بعید د پاره وکړه. نو دی وی وعلم ان ذال القریب
वज़ालिक लिल बईद वज़ाक लिल मुतवस्सित।